نو یو ځل د هوښیارتوب پورې ته وایم یو سړي سره روانه وه هم عالم و داسې نیمچه غوندې موله و د هغه امام صاحب سره روانه وه خامخا د چا څوک بدي شي نو امام صاحب پسې به یې ډېرې خبرې کولې یو ځل دغه سړی په کور کې د ښځې سره روان شو ښځې سره د شپې ګپ شپ لګاو ښځې ورسره خبرې نه کولې نو دا سړی ورته وایي چې ښځې ما سره خبرې کوه ورې روانه را سره مه کوه ګنې بده به شي دله ښځې ورته نه کوم در سره خبرې وی نه کې خبرې ویم وی ښه تر سبا پورې که دې ما سره خبرې ونه کړې نو په دریو طلاقو به طلاقې داسې کاڼې وروشغو چې د دې له پاسه بل څاړو شته تر سبا پورې که دې خبرې ونه کړې سبا خطو پورې نو په دریو طلاقو به طلاقې نو دا ډېر ګران طلاق دی درې طلاقه د خولې نه چې سړی وباسي که نه بس د دې جوړښت بیا نه کېږي او که کېږي نو هغه ډېره ګرانه مسله ده هغه د عزت مسله نه هغه بیا د بېعزتۍ مسله ده دا ښځه به بل څوک په نکاح کوي او واده کېږي به ورته بیا یې پرېږدي او بیا به تاله روا کېږي هسې نه روا کېږي ګرانه خبره ده د خولې نه درې طلاق او ښځه چې وه نو ښځې چې دا خبره واورېده نو په کار دی چې پې خفه شوې وې او زر یې خبرې شروع کړې چې که سبا راوخت خو جدا کېږم خو بس هغې له یې مړه پوخ کړی بس هغې م پاسېده و کټ کې ډډه وواله چې زه بس تا نه به مې خو خدای په دې زړه کې وي خبرې خو نه کوي سبا به مې دنه خدای خلاصوي چې لږ ساعت تېر شو سړي وی چې دا مې څه غول د خولې نه وځړول دا مې څه ووې دا ګوره دا طلاق چې سړی ورکړي که نه بیا وروسته په مولیانو ګرځي کله یو له ځي او ورته مسله وکړي بل له لاړ شي او ورته مسله وکړي مقه یو ټکې دی ګرځي که څه لوبه پکې راوباسي لکه نېکبخته نو مخکې به سوچ کړی و که نه او موږ له بعضې راشي یاره صاحب نو په غوسه کې ډېر سخت غوسه وم نو مې چې ته خوشحاله او ښځه دې م خوشحاله او یو بل سره ډوډۍ په میز ناست او چرګوټي خورئ نو په دغه کې خو څوک چاله طلاق نه ورکوي طلاق خو د خوشحالۍ نه څوک نه ورکوي خو چې غوسه شي نو طلاق ورکوي دا خیال شي ګنې په دې غوسه کې به نه واقع کېږي ډېر سخت غوسه وم نو غوسه وي نو ګزاره په ځان برچک لګولې و که نه ښځې له طلاق ورکړه ولې برباده کړه سره د بچي دې غرق کړل دا ګوره ډېر ګران کار دی الله یې دې مسلمان وساتي ښځو سره ګزاره کوي نبي علیه السلام فرمایي وایي دا ستا په لاس کې قیدیانې دي دا زه نه ویم ګوره رسول الله مبارک فرمایي دا ستا په لاس کې قیدیانې دي که ته ورته وایې پلار کره زه ځي با که وایم نه زه نه بځي که ته ورته وایې چې دا جامه واچوه نو وابچي او که ته یې وله نه راوړې نه به یې چي که ته ورته وایې چې هلته لاړه شه نو لاړه به شي او که ته ورته وایې مه ځه هن عوان بین فی ایدیکم نبی علیه السلام فرمایي ستا په لاس کې قیدیانې دي جعل الله تحت ایدیکم جعلهن الله تحت ایدیکم الله ستا د لاس لاندې کړي دي نو ګزاره ورسره کوه او پیدا د کچې پختې نه دي که ته وایې چې دا غلطي کوي او دا روانې ولې کوي کچې پختې نه پیدا دي ګسې نه او په ګسه پختې کې د بره پختې نه پیدا دي چې ټولو کې کږه پختې ده نو چې کار کوي خامخا به کوک کوي او که ته وایې نبي علیه السلام فرمایي دا د هغه د الفاظو معنا کوم که ته وایې چې نه خامخا به نیغ کار کوي نو پختې چې نیغې نو کسر نو ماتې به پختې چې نیغې ماتې به نو که ښځې باندې نیغ کار کوي او خامخې نیغې نو کثرتها طلاقها بیا به یې پرېږدې نو بل علاج کوی نشته نو نبي علیه السلام فرمایي ګوره دا د هغه الفاظ دي چې ښځې نه به کار اخلي خو کوږوالی به پکې وي په خپله فرمایي نو زمونږ خلک د ښځو په معمولي خبره هندګولي کې مالګه زیاته دی کړله او ما خو دا ترکاري وي تا خو دا پخه کړه او ما ته بستره برابر نه کړه ما له دې په وخت څادر را نه کړه درې کاڼي ورشغئ دې نه ځان ساتی خطرناک شی دی او ستا نوم هم پې بدېږي ګوره دې انسان ته یو سړي ته که طلاقي وي نو وجنې دی دا سړي نه خو طلاقي جوړ شو که نه بهر کیف نو خولې نه خبره وختله نا ښځې ته کېناسته ورته ویې ښځې چا به خبرې شروع کوه ګوره سبا به روخېږي او که سبا راوخته نو درې طلاقه مې ویلي دي بیا ګوره علاج نه کېږي ښځې ورته په خولې لاړ شي ښودلی و لاړ ورته ښودلی چې زه خپل کار کوم خبرې نه کوم چې دنه ونه شوه دا زور او غوبل نو مینتونه یې شروع کړل مینتونه چې ښځې بچي به څه کوي او ته به څه کوې زه خو به بله ښځه وکړم خو ته به څه کوې سوچ وکړه قمقلې ګورې خبرې شروع کړه هغې یې اړه پخ کړی و هغې ویې چې مامو ته بیا دي مو ته بس په خولې لاس کېښود چې زما غم مه کوه اوس د ځان غم کوه بس خدای به مې تا نه سبا که خیر خلاصوي وړه کې وي ده سره خبرې نه کوي چې دی پوه شو چې اوس خو ښځه خبرې نه کوي نه په مینت رضا کېږي او نه په زور کېږي او نه په بل څه کېږي او که سبا راوخت او قصه جدا کېږي نو چې نظر یې واچو چې مسله به راله څوک سموي
نه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خو مشهور په کوفه کې هغه پسې منډې کړې نیمه شپه دروازه یې ورته وړبوله امام صاحب دغه وخت تهجد له پاڅېدلی څوک یې فلان کې یم هغه ته خو پته و چې ټولو دې ما پسې خبرې کوي او زما بد وایي بیا څه پسې راغلی وی صاحب یو مسله راته پېښه ده هغې پسې راغلی وی څه راته پېښه ده وی دقسې چل دی علما خو ښه خلک دي زمړه وي څه نشته کور کښېنه زه درځم کښېنه زه ښځې سره خبرې کوه زه درځم دی چې کور ته لاړ لږ ساعت تېر که ښځه خبرې نه کوي نو بیا را منډه یې کړی وی چې امام صاحب خدای ته وګوره سبا را نږدې شو او ما خو درې طلاقه ویلي دي که سبا راوخته او تا خبرې ونه کړې نو په درېو طلاقو طلاق یې نو دا خو که سبا راوخته او دا ځناوره را سره خبرې ونه کړي خو دا به بیا به څه کوم امام صاحب ورته ویل زه د خدای بنده کښېنه الله به خیر کړي دا ته ځه دی راغې کور ته زه درځم چې لږ ساعت تېر شو رڼا ورو ورو زیاتېږي سبا خو لا نه دی ختلی نو د بیا تنګ شو ښځې ته جرګې م کوي پخپو م له پرېږدو مینتونه م ورته کوي د داسې سړي به د ښه اخلاق هم بیا خوښ شي پوره بدماش بی پوره بدماش بی خو چې گیر شو که نه نو بیا داسې د ښه خوی خاوند ته جوړ شي که نه بیا ملا ته مینتونه کوي جرګې کوي بیا ښځو هم پخپو پرېږدو هر څه دی کوي د بد سړي وي د ښه خوی به که نه هغه ښځه ورسره خبرې نه کوي حاجي صاحب خوند نه کوي چې خبرې ورسره نه کوي دی بیا تنګ شو امام صاحب پسې امام صاحب د خدای خاطر کې دغه سبا دغه لس پنځلس شل منټه نیمه ګنټه پاتې ده او راشه ګنې قصه مې خلاصېږي او که ته راسه نه کوې نو هم مې پوهې کړه امام صاحب یې ښځه چې توب نه ځان ساته دا مو چې دا قمقل دی فکر ته که دنیا سره تعلق نی نو قمقل به په دنیا کې خو دین کې به هوښیاري او که دنیا سره تعلق و بیا به ګورې په دنیا کې هوښیاري اتقوا فراست المؤمن امام صاحب ورته وایي ځه هغه پوه چې دا خو واقعي ښځه خو ناقص العقل او ناقص الدین له عقل هم کم دی او دین هم کم دی نو ښځه خو دې وخت کې په جذباتو کې ده او که ښځې خبرې ونه کړلې او جدا شوه نو واقعي د ښځې لپاره مصیبتي سبب یې بل څوک په نکاح اخلي یا به نه اخلي سړي لپاره مصیبت شو بله ښځه پیدا کېږي که نه په ګناه کې به مبتلا شي او دا یتیمانان دا ماشومان به څه کوي دا بیا لوی غم چې دشمني جوړه شي په طلاقو کې له دوو خاندارونو بیا اکثر سبا ته داسې نیمه ګنټه شل منټه پاتې امام صاحب ورته ده ته ښځې سره کښېنه خبرې ورسره کوه هغه یې کور ته ولېږه امام صاحب جومات ته راغی او په جومات کې بانګ شروع کړ الله اکبر الله اکبر امام صاحب په خپله بانګ وویل خو چې بانګ یې شروع کړ د ښځې خو یقین راغی چې سبا خو راوخت ځکه بانګ پاله ویلې کېږي چې سبا راوخېږي سړي ته یې ویل حقه دې خدای دنه خلاصه کړمه سبا راوخته امام صاحب ول اواز ورکوي نیمه ګنټه پاتې ده سبا نه مخکې دې خبرې وکړې نیمه ګنټه شل منټه ټیم پاتې دی ما خو د بانک مخکې وویل سبا نه مخکې دې خبرې وکړې تا خو چې سبا نه مخکې خبرې ونه کړي نو طلاق یا مخکې تا خبرې وکړې دا ګوره هوښیارتوب دی کیاست او هوښیارتوب